چھ یو مخ می پبل مخ کے زب بل در مخا محکم چھ یو مخ می پبل مخ کے زب بل در مخا محکم دا اسکر دخپی پیزارا زازار والے ہو چھ یو مخ می پبل مخ کے زب بل در مخا محکم دا اسکر دخپی پیزارا زازار والے ہو ما پا ہر ڈڑو خورا زد ہر ڈڑی خکاریم ما په هر ډډ وخوره زه د هرې ډډې ښکار یم د ډیورنډ د مینځ خاماره زازار والی یم په عجیبه شانې حساب باندې اغوښتی یم په عجیبه شانې حساب باندې اغوښتی یم د خپل ضمیر په احتساب باندې اغوښتی یم وخته دا ټول سوالونه ځان سره سنبال وساته وخت دا ټول سوالونه ځان سره سنبال وساته زه لا د یو سوال په جواب باندې اوښتی یم ډاکټر صاحب شعر دی چې زه پر یار یا ثواب اړو یقین نه لرم زه پر یار یا ثواب اړو یقین نه لرم زه په ګناه ګناه ثواب باندې اوښتی یم پنجابي بادار عسکر په عذاب اخته شي د پنجابی بادار عسکر په عذاب اخته شي زه ستا د لاسه په عذاب باندې اوښتی یم د پنجابی بادار عسکر په عذاب اخته شي زه ستا د لاسه په عذاب باندې اوښتی یم که پښتنو راسره ننګ وکړو نو وبه ګورئ که پښتنو راسره ننګ وکړو نو وبه ګورئ بیرغ په لاس په پنجاب باندې اوښتی یم پنجابی بادار عسکر په عذاب اخته شي زه ستا د لاسه په عذاب باندې اوښتی یم که پښتنو راسره ننګ وکړو نو وبه ګورئ که پښتنو راسره ننګ وکړو نو وبه ګورئ بیرغ په لاس به په پنجاب باندې اوښتی یم ته به د هغه زوړ پیرون په شان غر کېږي پکې ته به د هغه زوړ پیرون په شان غر کېږي پکې زه به موسی شان په دریاب باندې اوښتی یم